بسم الله الرحمن الرحیم. قدرمنو استادانو، موږ او تاسو به په دې ویډیو کې د استادانو کومې څیړنې یا علمي کړنې چې هغه کتابونه وي، ژباړل سوي کتابونه وي، تالیف سوي کتابونه وي، کنفرانس کې برخه اخیستې وي، د هغه پروسیډینګز وي، ریویو آرټیکلونه وي یا نورې څیړنې د کړي وي، خپل تیسیزونه یې وي، دا ټوله مسایل په دې ډیټا شیټ کې په کوم ترتیب سره موږ کولی شو ورسوو. د دې شیټ د راخلاصولو سره چې ستاسې سره له مخه شریک سوی دی، په لومړي کالم کې تاسې ته د ریسرچر نیم یا د څیړونکي نوم ورکول سوی دی چې دلته تاسې صلاحیت لري چې د هر استاد نوم چې تاسې لري هغه لیکي. مثلا د احمد په نامه دلته ما یو انټري ورسول. د بیلګې په توګه ځینې شیان چې تاسې په نظر کې ساتئ، که یو استاد یوه څیړنه کړې وه، په هغه کې نور څیړونکي هم شامل وه د نورو پوهنځیو، نو همهغه هر استاد به همهغه څیړنه جدا جدا رسوي په خپل نامه، وروسته بیا هغه ډیټا په هغه ترتیب سره چې ده رسوي. فرض که په دې ځای کې احمد راغلی دی او احمد د بیلګې په توګه شریعاتو د فاکولټې څخه دی او دلته به د شریعت په فاکولته کې خپل ډیپارټمنټ مثلا پیدا کوي، هغه اسلامیک ټیچینګز دی یا اسلامي تعلیمات او فرهنګ دی، فقه او قانون دی، اسلامي ثقافت دی، عقیده او فلسفه، او یا کوم فاکولته کې چې کوم ډیپارټمنټ دلته مرسوس د لیست څخه راخیستل سوي دي. مثلا دا انتخاب شو، دغه استاد چې نوم یې احمد دی، په رتبه کې نومان پوهنیار دی، پوهنمل دی، پوهندوی، پوهنوال او یا پوهان دی. مثلا دا پوهندوی دی، دلته دی خپله څیړنیزه مقاله په پښتو او یا په انګلیسي چې په هر شکل یې هغه عنوان موجود و، هغه په دې ځای کې دلته دی رسوي. فرض که دا عنوان په دې ډول شو. په سبجیکټ ایریا کې مختلف النوع تقریبا د 200 زیات آیټمونه ورکول سوي دي چې په هغه کې دی خپله دغه موضوع چې د چاپ سوی ده یا رساله ده د کوم تخصصي برخې سره تعلق پیدا کوي. د احیانا که چیرې داسې یو موضوع په دې کې شامل نه وه، نو بیا استاد کولی سي دا خطکش چې تر پایه پورې بوځي په همدغه ځای کې هغه مضمون اضافه کولی سي. د بیلګې په توګه مثلا په مالی برخه کې دلته هغه یو عنوان انتخاب کړ، وروسته تر هغه مثلا بیا څه چم کې مثلا په فاینانشل مینجمنت یا اسلامیک بانکینګ کې هغه موضوع انتخابیږي او په هغه کې مثلا بل تخصصي موضوع په دې ځای کې لیکي تکافل یا بل څه موضوع چې موجودي چې بیا موږ کولی سو په ډیټابیس کې هغه اصلاح کړو. د هغه څخه وروسته په کوم کال کې دغه څیړنه نشر سوې ده، تاسې بیا یاداشت وساتئ، دا ستاسې هغه علمي رتبه دلته رسول کیږي چې تاسې په هغه وخت کې دغه څیړنه لیکلې وي. دا ستاسې اوسنۍ علمي رتبه دلته نه راځي، یوازې په هغه صورت کې چې تاسې د اوسنۍ علمي رتبې په وخت کې کومه څیړنه نشر کړې واوسي، هغه څیړنه کې په هغه رتبه تاسې ځای پر ځای کوئ. خلاصه داسې چې هره علمي رساله، کتاب، ژباړه چې په همهغه وخت کې تا کړې ده، چې په هغه وخت کې ستا کومه رتبه وه، هغه به تاسې دلته انتخابوئ. په دې ترتیب سره تاسې راځئ، آیا دا یو آرټیکل و، دغه اول آرټیکل ورته وایي، ریویو وه، کیس سټډي وه، کنفرانس پیپر وه یا پریزنټیشن و، کتاب دې لیکلی دی، ایډیټ کړی دی، بوک یو د کتاب یو څپرکی دی، څیړنیز راپور دی، پی ایچ ډي دې وه، ماستري ډیزرټیشن دې و، هغه دغه څه وروسته د لیسانس مونوګراف دې دی یا کوم بل اختراع دې کړې وه یا د ترجمې کوم کار و هغه پکې شامل دی. دا ټول شان په دې کې څه دي شامل دي چې اچولی سئ. د دې څه وروسته دغه کومه رساله یا کومه پیپره که تاسې رسولې وه، آیا دا سکوپس کې ده، ویب اپ ساینس کې ده، پبمټ کې ده، ډي او ای جي کې ده، او یا نور پیژندل سوي انډیکسونه دي او یا غیر انډیکس یا شاخص سوي څیړنیزې ژورنالونه دي چې په هغه کې پیر ریویو سوي دي، هغه انتخابوئ. مثلا په دې وخت کې دلته تاسې انتخاب کړ چې هغه یو آرټیکل دی. سایټیشن کاونټ درته وایي چې تاسې هغه درجه لیکئ چې څومره وارې دا ستا دغه رساله یا کتاب یا هر څه چې دی دا په انټرنیټ کې سایټ سوی دی، دلته تاسې رسوئ.
د هغه څخه وروسته فنډینګ سورس دی که چیرې دغه څېړنه تاسې په هغه وخت کې کړې وه د پوهنتون له لوري تاته د دې مالي تمویل اجرا سوی دی د بلې ادارې او یا که هیڅ نه وه خپل په سر دې تاسې کړې ده سیلف فنډډ دې ته ویل کېږي چې په خپله دې کړې وي او دا نور جوابونه دا دي چې تاسې د مربوطې ادارې له لوري لکه د پوهنتون لخوا پیسې تمویل سوي بل که بعضې څېړنیز ګرانټونه وي د دولت لخوا دي یا مثلا بعضې بین المللي یا بهرني ډونران دي چې هغو پیسې درکړي وي تاسې ته یا څېړنیز ګرانټس لکه دا اوس چې راغلي پوهنتون ته یا راځي دا تاسې ترلاسه کړي وي دا هغه تاسې څه کوئ انتخابوئ کولابریشن دې ته وایي چې دغه څېړنه چې تاسې کړې ده آیا دا ملي ده او که بین المللي ده یعنی تاسې په ملي ژورنال کې ده یعنی په داخل په خپل ژورنال کې کړې ده او که دا بین المللي سطح باندې مخته وړل سوې ده هغه تاسې په دې ځای کې انتخابوئ ورپسې تاسې راسئ د پبلیکیشن ژبه ده په کومه ژبه باندې دا لیکل سوې ده پښتو دري عربي انګلیش ترکي چاینیز نو تاسې دلته راځئ په انګلیسي کې مثلا ما دا کړې ده فعلا د دې سټیټس سره ولې دا پبلش شوی ده دا د پروپوزل په سټیج کې ده دا د ریسرچ په سټیج کې ده دا پریزنټ شوی ده دا ورڅ ولا هغه هر ډول چې دی هغه تاسو انتخابوي مثلا دا پبلش شوی ده وتلی ده دا کوم استاد چې احمد نومیږي د دې علمي رتبه څه ده یو خو هغه اکاډمیک رتبې دي چې د پوهنیار یا پوهنمل انتخاب کړ په هغه وخت کې چې دا څېړنه کړې وه دلته په هغه وخت کې چې دا څېړنه ده کړې وه دی څه شي و پوهنیار لیسانس و که ماستر و او که پی ایچ ډي و چې دلته مو هم نقطه په نظر کې وي چې هره څېړنه چې تاسې دلته رسوئ د خپل ټولې چې تاسې لرئ د هرې څېړنې په وخت کې ستاسې علمي رتبه چې شوه او ستاسې ایجوکیشن په کومه درجه کې و هغه به تاسې انتخابوئ احیانا د دې څېړنې چې کله ما اجرا کړې په دې وخت کې زه لیسانس وم وروسته بیا چې نورې څېړنې ما رسولې دي په هغه کې زه ماستر یا دکتور وم په آتر پوزیشن کې لیکوال په کومه درجه کې په دې څېړنه کې راغلی دی اول دی دوهم دی دریم دی الا تر شپږمه پورې موږ په نظر کې ساتو فرض که اول په دې ځای کې راغلی نوموړې څېړنه مثلا محمود هم کړې ده او هغه په دې ځای کې تاسې هغه محمود رسوئ او کله چې محمود تاسې ورسول بیا راولاړېږئ تاسې په دې ځای کې د اکانومیکس یا د اقتصاد فاکولټي دی او هغه مثلا هغه خپل ډپارټمنټ ټاکي هغه د بانکینګ او د فاینانس څخه دی او په دې ځای کې د هغه درجه چې د هغه ټیچینګ اسسټنټ یا پوهنیار دی همدغه عنوان چې دلته ورکول سوی دی د هغه عنوان کې هغه هم شامل دی او دلته په دغه اسلامیک بانکینګ کې د پیپر لیکل سوی ده او 2000 کې لیکل سوی ده لکه څنګه چې دا ډیټا خو د دواړو تقریبا در یو ځای پورې صحیح راځي عیني شکل کې همدغه آرټیکل دی او عیني شکل کې انډیکس نه دی سایټیشن نو د چې پورته کړی دغه کوم سایټیشن چې مثلا دلته موجود دی دلته به ما دغه سایټیشن ځکه د یوې پیپرې سایټیشن دی لکه څنګه چې هلته پیسې نه دي ورکول سوي دلته هم نه دي ورکول سوي سیلف فنډډ دی دا چې انټرنیشنل و په دې ځای کې هم انټرنیشنل ټاکل کېږي انګلیسي ژبه په عیني دستور سره پبلش په عیني دستور سره راځي مګر دلته بیا درجه فرق کېدلی سي دا استاد په دې وخت کې چې دغه څېړنې کې ګروپي کار یې ورسره کړی دی د ماستر و او کېدلی سي د درجه د اتر پوزیشن دوهمه وه نو په دا ترتیب سره تاسې ټوله یو په بل باندې رسوئ نور په انسترکشن کې تاسې مداخله نه کوئ په دا ترتیب چې کومه ډیټا موجودي هغه رسوئ احیانا که چیرې ستاسې د څېړنې په ساحه کې کومه داسې ساحه نه وي موجوده چې تاسې څېړنه کړې وي تاسې د ملاحظې په پار دلته یوه انتخابوئ او یا په دې ځای کې بس مازې یو نوټ لیکئ بیا به موږ ته انشاءالله هغه راپاتې سي موږ به وکولی شو هغه ځای پر ځای پکښې راولو مننه